بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. با اجازه دوستا مصطفی جان، یوسف شینواری صاحب، حامد جان، نفیولای چکری، رحمت و دیگر برادرها، آرزو دارم که همه شما صحت سلامت باشین. همراه فامیل‌های محترمتون، مثل که همراه شما اجندا را شریک ساخته بودیم. تقریبا 5 نقطه داره اجندا. در ضمن باز آخر اگه کیوینه یک سوال داشته باشه و سوالاتی که دوستا در کامنتی و در دیگر شعرها کرده باشن سر جون، باز دوستا میتونن که مطرح کنن. دوستی که بهتر میدونن جواب میتن. در نخست ریپورت مای ACi نو دوستانو په 13 میاشت کې یا په 1.5 میاشت کې تقریبا موږ چې زیات د افغان کونسل اف آیرلند شورا مصروفیت او هلې ځلې لرلې، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د 3 میاشتو راهیسې د افغانستان موږ تاسو هیواد د یو بحران څخه تیر شو او لا تیریږي. نو په همدې اساس زیاتو دوستانو تقریبا اگر بگوییم در حدود 800 ایمیل آمده بود در جیمیل کنسل که دوستا کوشش از این میکردن که چه قسم بتونن کشور ترک کنن. باز همون بود که دفاتری که ما شما در ارتباط هستیم رابطه کردیم و تقریبا باز کوشش کردن که امیره همون یک پرایورتایز کنه همون کیساره. نو تقریبا دیرش پندرش خواهشه هغه ژورنالیستان او سیاسیون چې په افغانستان کې هغه مامور معرفي کړي دي، زیاتره دلته دوست کورنۍ نه لرلې او په ضمن کې ورسره د IHAP په تړاو به د اجنډا په 3 نقطه کې بیا د IHAP په تړاو خبرې وکړو. زیات دوستایی که نو آمده بودن، فکر کنم حامد جان و دوستا شاید هستن قدر دیگه کاونتی ها، همین دوستایی که نو میان در کاونتی ها بوده باش میکنن، نو که میان یک اداره است به نام نیو هورایزن در میدلندز واقع است. چندین بار رابطه کرد، باز کوشش کردیم که برای افغانایی که نو آمدن تقریبا در حدود 5-6 تا تینیج بودن که یک کمی شاید زندگیشان دوجه دشوار بود به خاطر ازی که کسی نبود. افغانا خوشبختانه بگوییم یا بدبختانه بگوییم در اواخر کشور حالات خراب شده و در ضمن باز حالات دیگه خوب شده از نگاه دیپارتمنت جستیس. اسناد خوب میته. در ما که ریپورت به دست آوردیم در حدود 100 افغان دیگه بی اینترویو برش اسناد آمدن. همون شارت اینترویو کرده بودن، باز به من اینترویو نخواسته بودن، جواباتشان آمدن دیگه. همون افغانایی که بودن سر دوستا صدا کردیم. برادرها شاید در ذهنم نباشه، برادر ما شاکرالله عرفان که در کانتی ویسمیت زندگی میکنه، او رفتن در هاستلا و بچه ها را کمک کردن. کسی که درس تعلیم مشکل داشتن باز رپورت شبر ما آوردن، فکر کنم شاید مشکل داشته باشه نآوردن، امروز خودشان باید صحبت میکرد. و در ضمن دمی آخر شما شاهد هستین که درباره IHAP زیاد دوستا سوال میکردن. یک پریس ریلیز هم داشتیم، یا یک اچیومنت ما بود که یک پریس ریلیز و میدیا کیت تیار کردیم که سر حکومت صدا کنیم که افغانان چی میخواهد اینجا. و در ضمن اگر درباره سفارت بازم در نقطه 3 صحبت میکنیم. نو زما سر خود دغه معلوماتو شینواری صاحب نو د کاونټیانو په استازیتوب تاسو ویل لرئ، فکر کوم تاسو د محصلینو مصطفی جان یوسف شینواری که است برادر ما افغان استودنت اسوسییشن پیش میبره. افغان استودنت اسوسییشن که است اف آیرلند، محصل است، خودش نتورکینگ تکنولوژیز میخوانه در TU دبلن. مهربانی شینواری صاحب تاسو باشه. مننه تاسو ته سمیم ته مصطفی جان ته او چکری صاحب رحمت جان ته ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. او وخت ډیر کم دی او نه غواړم چې ساتو وخت ونیسم او ضروری کارم لرم چې لاړ شم. نو خاص یو څو ټکو ته مهم معلومات اشاره کوم چې نوي افغانان راغلي دي، هغوی ته ښه راغلاست وایو او د محصلینو په استازیتوب چې کوم معلومات زه لرم او څنګه کولی شم چې نوي افغانانو ته لار وښیم چې تعلیم پوهنتون ته لاړ شي او یا انګلیسي زده کړي. نو په دې برخه کې هغه افغانان چې غواړي د خپلې د خوښې رشته ووایي، نو هغوی کولی شي چې هر کالج اوپن ډے لري. د اوپن ډے مطلب دا دی چې
چې ته کولای شي چې پانتون ته ورشي او پانتون کې تا پورا معلومات درکولی شي. هغه هر کس کولی شي که هیڅوک په نه معلومات نه لري نو کولی شي د موږ نه هلته ډېر معلومات ورکړي، او که څوک غواړي چې موږ سره رابطه وکړي، موږ ته چې کوم معلومات موږ سره دي نو هغوی به تاسو سره شیر کړو. خو زما تاسو ډېر خواست دی چې تاسو د هر کالج که تاسو نشئ ترلاسه کولی نو موږ سره رابطه وکړئ. زه به تاسو سره د اوپن ډے په ورځ د هر کالج د اوپن ډے معلومات تاسو ترلاسه کوم، او بیا تاسو کولی شئ چې هلته ورشئ او پوره معلومات ترلاسه کړئ. بل مهم ټکي ته اشاره کوم، دلته موږ ورته لیوینګ سرټ وایي په آیرلینډ کې، او په افغانستان کې ورته کانکور امتحان وایي. نو دا چې دی هغه افغانان چې دلته تعلیم کړی او لیوینګ سرټ یې کړی، هغوی ته خو ډېر ښه چانس دی چې مخکې لاړ شي تعلیم وکړي. نو او هغه افغانان چې نوي راغلي دي هغوی څنګه کولی شي چې لاړ شي تعلیم ترلاسه کړي؟ نو هغوی داسې کولی شي چې که انګلیسي ښه وي او تعلیم کړی نو د هر کالج اکس فاونډیشن دی. اکس فاونډیشن د 1 کال یا 2 کال کورس دی. نو تاسو به ځئ هغه کورس به کوئ، هغې نه وروسته بیا تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې رشته انتخاب کړئ. او د 21 نه کم عمره کسان چې دي هغوی کولی شي چې یوتریج ته لاړ شي. یوتریج هلته لیوینګ سرټ هم کولی شي. د افغانستان د نگاه د کانکور امتحان، نو هلته تاسو کولی شئ چې لاړ شئ. هلته د خپلې خوښې کسب هم زده کولی شئ. د ورځې زما په خیال 45 افغانۍ 45 یورو ورکوي. او نور چې دی د انګلیسي چې نور هغه کسان چې په انګلیسي نه پوهېږي نو هغوی ته امکانات شته دي چې لاړ شي انګلیسي ژبه زده کړي، او د هغې نه وروسته لیول 3 لیول 4 او کرا داسې په مخ لاړ شي. که بیا هم که څه پوښتنه لري چې څنګه کولی شي چې د لنګویج کوم معلومات موږ سره دي موږ به تاسو سره وړاندې کړو، او که ماته څه معلومات نه وي نو مصطفی نه پوښتنه وکړو. نو دلته نور ډپارټمنټ دي د خپل د وس مطابق ستاسو پوښتنې ته به جواب درکړو. نو مننه. که څه پوښتنه لرئ ستاسو خدمت کې. کور ودان شینواره صاحب د ډېر مهمو معلوماتونه فکر کوم لکه څنګه چې تاسو ویلي په حدود د 350 تر 400 پورې افغانان دلته نوي راغلي دي. نو دا ضروری است برای افغانای ما در این بخش یک ویدیو هم تیار کرده بودیم از طریق سوشال میدیا و یوتیوب هم شریک کرده بودیم که میتونم که باز هم خیلی معلوماتای مفید بودن و انشالله اگر کس سوال داشت کوشش میکنیم که تاسو سره یوسف شینواری صاحب تاسو سره در معرفي کوو. بیا هم د لابلا د برنامې او د میټینګ په دوران کې کوم دوست سوال لري د تعلیم په اړه کولی شي تاسو سره رابطه وکړي. چکري صاحب تاسو ته راشو. تاسو مهرباني رفیع الله چکري از کورکو کامتیکری. اول سلام تقدیم میکنم به تمام اعضای گروه، تمام دوستایی که دیگه فعلا ناظر شدن. ما فقط کوتاه میخوام روی مسائل IHAP گپ بزنم، چون دمی وقتای آخر که است زیادتر فعالیت ما دمی بخش می باشه و تا جایی که من خبر دارم یک اندازه از فامیلای افغان را که آوردن به دی وقتای آخر یک تعداد در واتفورد آوردن، یک تعداد هم در سنتر اکامدیشن موزنی که کانتی لوت میه جوهرده میه فکر کنم. و به ما اساس در روزا چون مسائل IHAP گرم است، هر کس بعضی سوالات دارن که مثلا چی ریکوایرمنت های دارن، چی چیزایی میخواین برای IHAP و لایحه فعلی که از قسم که برای ما شما معلوم است لایحه نو IHAP که پرودیوس نکده بر مردم معرفی نکردن و همون لایحه قبلی که قبلا مثلا برای اپلای کردن یا اپلیکیشن دادن IHAP که بود پاسپورت بود، تذکره بود، برث سرتیفیکیت بود و در ضمنش 4 قطعه عکس بود
دیگه بعضی بستگی داره به این که برای کی اپلای میکنند. اگر برای فامیل یا برای خانمشون اپلای میکنند باز ضرور است که نکاح خط داشته باشند و یا اگر کسی که ماینر است یا زیر سن است و او مثلا برادرزاده باشه یا کسی باشه که زیر خط مسئولیت خود از یا نبیاید و پدر و مادر از اونا که از حیات باشن در افغانستان باشن باید یک کانسنت لیتر، یک خطی که اجازه نامه از نور داشته باشه. همین چیز ضرور است و فعلا کوشش ما دمیست و ما قسمی که پرس ریلیز خودم که است اما اوراق شکست بعض گروپ هایی که است نشر کردیم برای مردم. تقاضاهایی که داشتیم از دولت ایرلند همشه در اونجا که است ما چیز کردیم تشریح دادیم. دیگه منتظر هستیم که انشالله یک چنجز مثبت به یا همین صدایی که ما بلند کردیم دولت ایرلند لبای بگویم که تو قسمی که شما اگر مورا خوانده باشین یا نظر تیر کرده باشین زیادتر مسائل روی عزیز که ما میخوایم که از چون گرفتن پاسپورت در شرایط فعلی در افغانستان مشکل شده، زیادتر فشار ما سر عزیز که باید با جای پاسپورت یک ترافل داکومنت موقتی بتونن اینا پرودیوس کنن برای مردم و از همون طریق که از کارشان پیش بره. و دوم بخش اسناد است که اسناد آوردن اسناد و روان کردن اسناد فعلا که تقریبا ناممکن شده چون پست لودر سرسای پستی که است همش کارهای خودنا از افغانستان تقریبا به صورت کلی بند کردن. دیگه کوشش خود میکنیم که اگر کدام گرین لایتی ببینیم یا کدام خبر از دولت ایرلند یا دیپارتمنت آف جستیس بگیریم انشاءالله امرای مردم شریک میشن. تشکر رفیع الله جان، زنده و سلامت باشی. نو دوستان لکه څنګه چې رفیع الله چکري صاحب د آی هاب تړاو خبرې وکړلې نو زه مختصر کوم اپډیټ چې نن ماته راغلی دی امروز از کراسکیر که ما در ارتباط هستیم ما از دیپارتمنت جستیس خب همراه شما هفته گذشته درباره آی هاب هم کارسپاندنسی که آماده بود و اطلاعی که آماده بود که تانوز شروع نشده و معلوم هم نیست. ایره برای شما ما وضاحت داده بودیم که شاید 50-50 است، شاید در این سال شروع هم نشه. خب بازم ما به خاطر چی ما میگم ما امرای جاتان سیاسیون و سناتور و امرای وکیلا این موضوع را کمی جدی هم شدیم بحث کردیم. گفتم که یک کمی شاید فیر نباشه به خاطر که اگر در 2 دسامبر اعلان شود اگر میشد خب باید در مید نوامبر یا اند اف نوامبر که امروز است باید اعلان میشد تا که افغانا بتونه که درخواست بده. اگر این درخواست سابق که در 2018 و 19 شده بود که بر یک ماه شود یعنی تایم فریم میته 1 month within 1 month you know they should apply این بهتر نیست به نظر ما. دا ځکه چې کچیرته 15 دسمبر باندې اعلان وکي نو دا 15 جنوري پورې وخت لري 15 ورځې په دې کې رخصتانه راځي نو دا یو انفیر مسله ده. په دې ما سره بحث کړی دی. نو زما یو مشوره ده تاسو ته هغه دوستان چې غواړي چې آی هاب ته تیاری نیولې ده درخواست کوي کوشش دی وکړي هغه پخوانۍ کومې فورمې چې وي هغه فورمې د لاس راوړي او هغه د چاپ کی باقي کې ډیر زیات مختصر هغه معلوماتونه کوم چې دی هغه تیار کی. دا ځکه وایم چې تر اوسه پورې هغه لایحه لکه څنګه چې کړی سی وی لایحه تر اوسه معلومه نه ده چې ریکوایرمنت څه شي دی. پیش کی بود ریکوایرمنت یک از کلانترین ریکوایرمنت ازی بود که باید اکامودیشن شما پروواید کنین کسی را که سپانسر میشین شما. ما با وزیر تاکید کردیم امرای چکری صاحب و رحمت جان دیگه دوستای این موضوع را و زیاتر افغانا که در کانتیا گفتن که باید مسئله پاسپورت باید در پرس ریلیز ذکر شد که پاسپورت باید ضروری نیست در این حال در حالت در وجود پاسپورت آفیس بند است و در ضمن اکامودیشن که است در اینجا در علم که باید اکامودیشن پروواید کنی یا هم باید شاید قدر ضروری نباشد. سوم موضوع که در اون ذکر شده در پرس ریلیز یا در میدیا کیت این ذکر کردیم که 4 نفر آی هاب گفته اینه مقدار گفته که 4 نفر شما میتونین که درخواست کنین
فرض کو ما این موضوع را در دیگه مختلف NGO و دفاترها که در ارتباط هستیم، فرض کو یک فامیل است 6 نفر داره. خب وقتی که خودت برای IHAP اپلای میکنی برای 4 نفر میکنی، خودت 2 نفر در پیشتر میمانی. بازی را گفتم که according to the United Nations SDG goals leave no one behind. گفتم این 2 نفر شما در اونجا خب باز میگین که ما ایمپلمنت میکنیم leave no one behind، باز 2 نفر در اونجا میمانید. This is not fair. باز چوب هم بودن. خب گفت که گفتم نه باید را تجدید نظر شود. اگر بیایم درباره خب بازم مختصرا در IHAP که است، IHAP مثل که چکری صاحب گفت معلوم نیست، شروع میشه با شاید با زودترین فرصت که ما اطلاع حاصل کردیم ما برای شما شریک میسازیم. و MBC سفارت که است، سفارت ما شما بدبختانه که در حالت خیلی سخت است. تقریبا امروز هم ما صحبتای داشتم امرای کانسلر صاحب عبدالخالق سمندری گفتن که ما 20% استاف داریم، به خاطر که ماش نیست از افغانستان برای ما یک حالت مشکل است. برای ما 20% استاف داریم. کوشش کنین که همو وبسایت دیده و مگا ایمیل هم میکنین. و در ضمن امی افتخار ما شما می شورا بود که یک نفر تعیین کرد و تقریبا 12 نام که از مختلف کانتری ها اینجا بود ما امرایشان معرفی کردم. دیگه شاید یگان مشکلات باشه، خب میگه تالرنس و حوصله امرایشان کنین. خب فکر کنم رحمت جان خودت میشنوی، اگر چیزی گفتنی داری باز با مصطفی جان میم خود معرفی کنه و درباره خود کم بگویه و امرای شما معرفی میشه ان شاء الله. رحمت جان مهربانی. بله سلام علیکم. نه مصطفی جان از طرف من چیزی نیست دیگه. مصطفی جان رحمت جان که است شاید میشناسی، در دبلن زندگی میکنه. رحمت الله شیر امی ایونت ارگانایزر ما است. جات وقت است که خوب ارتباطات شما خوب است ماشاءالله. همین مسئولیت ایونت ارگانایزینگ کمیتی را برازی داریم. ایونت ها خوب کووید است، خودت بهتر میفهمی از ما که شاید زیاد مایند میکنی دیگه. مشکلات زیاد است و اجتماعی فعالیت ها کم است دیگه. رحمت جان مسئولیت از رو داره. خب من مصطفی جان برای خودت اگر خودت یکم برای دوستا معرفی کنی ریکارد دام میشه که دیگه دوستا که باز در شورا ملوث هستا که بفهمه. مصطفی جان خوش آمدید میگه. مهربانی مصطفی جان. خواهش میکنم. دوستا عزیز تشکر مصطفی جان خانزی که مرا به حساب وقت دادی و بیایم اشتراک کنم در میتینگ شما و بسیار خوش شدم و بسیار زیاده هم تشکر که برای ما به حساب پالیسی و دیگه کانستیتوشن کانسل برای ما روان کردی. ما وقت بسیار کم داشتم، با از معذرت تمامش ما خواندن نتونستم ولی اما خودم بسیار خوب پیش بود. ما بسیار خوش شدم و یکی از اون دلیل بود گفتم باید خوبتر است که اونقدر چون موقع به حساب تحصیل و چیزا هم بهتر خونیست ولی هم چقدر که توانمندیم است کوشش میکنم که به حساب کمک کردن برسته هیچ وقت نگفتن نمیتونم از هر نگاهی که باشه. به صورت دوست عزیز کسایی که مرا میشناسن خونه قبلا مرا میشناسن شاید دیده باشین از فعالیت‌های سابقه ما و پیش از اینکه بود ما کامیونیتی بهار چیز میکردیم، سال نو تجلیل میکردیم همراه از به حساب اشخاص از شورای مختلف بود که سال نو به حساب رسوم و رواجشان همراه افغانستان یکی بود. و بازی که ما دیگه کالج رفتم، پانتون رفتم، درس خواندم، ماستریز خواندم ولی ایلا دادم ولی دیگه وقتی که شنیدم درباره ازی ما گفتم بسیار خوش شدم. رفتم ما چرا سهم میگیرم حساب درسای من به حساب چرا خواندم ساینسی دنتستری را خواندم در بخش دهن است دیگه. فعلا در کوم کار میکنم در پاتولوژی دیگه، فقط صرف مشکلات دهن و چیزا رو مد نظر میگیرم و خونه همچنان ما میبینم دیگه. بسیار کم دیگه بس است کوتاه. زنده باشی. افتخار ما هستی مصطفی جان. ما امیدوار هستیم که با آمدن خودت تمی پروسه ما که هسته ماشاءالله دیگه خیلی دوستا بودن، اچیومنت ها و دستاوردهای خیلی عمده داشتن در سالا، ولی هدف ما است که می جوانای ای سالا که شاید ما فرست جنریشن میم خوب تقریبا دوستا پیش از ما هم بودن، کوشش میکنیم که یک در لیول دیگه برسانیم این پروگرام خدا امرای دفاتر داخلی و خارجی که برای افغانستان و برای افغانها یک چیزی عمده را حاصل کنیم. زنده باشی. باز بخیر اگر سوالات بودن دوستا از پیشتان میکنن. حامد جان خودت چیزی گفتنی داری مهربانی؟
حامد جان خب دوستان میفهمن که تقریبا وقت میشه که در سویزرلند رفته. مهربانی داوود چه خبر است؟ چیزی نو برای ما آوردی؟ اول از این سلام به همه. ببخشید که ما یگان ذره غیر حضوری میکنم، اما به خاطر از اینکه تایمینگ کارم من فرق میکنه نمیکنم. از همون خاطر حامد جان میبخشی، از همون خاطر با خودت داخل ماندیم گفتیم یک کمی جریمیت کنیم. نه جریمه است. اما دیگه کدام خاص گفتنی ندارم. خوش هستم باز دوباره که شما هستم هم کلام هستم. اما یک چیز درباره IHAP رفیق جان گفتن به خاطر که پاسپورت مشکل از افغانستان بگیرن، اما امکانات از این است کل سفارت‌ها کل کشورها میتونن که ایمرجنسی ترافل داکومنت ایشو کنن. یک مشکل در اینجا هست که می‌بینیم باید تاثیر باید ما و شما پیش از پیش آمادگیش داشته باشیم. یکی خود افغانستان پست نیست که پست شو بر از اون مردم، او دوم دیگه باید از وقتی که یا ایمرجنسی ترافل داکومنت ایشو میکنن اون دمو کشور باید نفر حاضر باشه که از اونجا بتونه سفر کنه، یعنی از نقطه A تا B رو برن. اما من نمیفهمم که بازی یا چی رقم پروگرام پیش میبره که یا مردمایی که در افغانستان هستن این قبول شون و بتونن ترافل تا اینجا رو بکنن که اینی رو باید از که از مردم آدم یک رقم گپ بزنه و پیش از پیش تدابیر داشته باشه که وقتی که ایمرجنسی ترافل داکومنت ایشو میشه ما باید تاثیر روان کنیم به افغانستان که اونا بتونن از افغانستان بیرون برن. و خاطر از اینکه ما به این خاطر یاد میکنم یکی از دوستان در سوئیسرلند زندگی میکنن تقریبا 6 میشه با مالا قبول شدن. اونا هم همین مشکل دارن که چی رقم یا پاسپورت بگیرن از افغانستان بتونن تا ایران و پاکستان برن در سفارت سوئیسرلند. ما که از اون وکیلش ترجمانی داشتم، ما خودم همین پیشنهاد براشون کردم، یعنی زیاد پوش کردم که برای زیاد ترافل داکومنت باید شما ایشو کنین که اونا بتونن از افغانستان اول یا پاکستان یا ایران بیان با دزوی چیزی کنن. مگه این امکانات هیچ در دست ما نیست. اون موقع امکانات پیش ما هست که ما بفهمیم که 100% تو پاسپورت کشور خود گرفتن نمیتونی او دمون کشور سوم باشی با دزو ما میتونیم برای تو ایمرجنسی ترافل داکومنت ایشو کنیم که از نقطه A تا B بیایی. دیگه در کشور اوریجینال یا امکانات نداره. این رو شما که از کسایی که در اصلیش هسته باید صحبت شوه و گفته شوه که اول از افغانستان پاکستان تا ایران بسیار مشکل است که مردم برای خصوصا در این شرایط. دوم دیگه که پاسپورت خواهی هیچ امکانات نیست. دیگه یک چیز باید شوه که وقتی که قبول میشه که حالا اتناشم مثل آبیانه براتون بگویم که نیم در دول بانه و نیم در آسیا. حالا یا ترافل داکومنت ایشو کنن و از افغانستان نتونن یا پاکستان یا ایران برن که باز بتونن از اونجا پرواز کنن. نه؟ بله. به خاطر از این مکتوجای خبر جان کارهای افغانای ما و شما را در ابوظبی پیش میبرن. اونا تا اونجا رو چی رقم بیاین. بله حامد جان، همین موضوع را ما زیاد ریسرچ کردم و زیادتر دفاترها که هستن و موضوع بحث کردن و باز کانکلوژن همو بحثا و یایی شد که مثل که شما اشاره کردین یک روز به روز یک کمی حالات یک کمی بهترتر شده میره، ولی باز هم وقتی که یک کشور دیگه کشورها به رسمیت نشناسه it's a huge deal، ناممکن است. دیگه باز ما که ادعا میکنیم یگانه کشوری که به این راه را کشیده کانادا است. کانادا ورچوال اینترویو میکنه و دیگه کشورها هم باید لابی کنه و او را باید قانع بسازه. مثلا پاکستان قانع بسازه و ایران قانع بسازه که مردم کسی را که ما میخوایم که ایواکویت کنیم باز از چی رقم باید شما کمک شوین امرایشان. هدف مازی است که کانادا امی یک پروگرام پیش میبره. این ما در پرسیلیز هم ذکر کردیم به خاطر که کانادا یک کشور است تقریبا به زیاد تعداد افغانان را میخواد که چیز کنه بگیره و اینترویو میکنه ورچولی اینترویو میکنه. حتما یک تذکره است. اگر الکترونیک تذکره را کسی نداشته باشه حتما افغانی ما شما دم پشتو داری خدا را دیگه اینترویو که میکنه سرتیفای میکنه وریفای میکنه بعد از بعد عمره تذکره خود هم یک ورق که برای اشاره میکنه. ولی او مهم نقطه اشاره کردی حامد جان، اون از طریق همون کشوری که باز او رو باید کانادا اول صحبت کرده. یعنی ما از
کشور ارلین از سیاسیونشان خواستن که باید یا امی کار کنه و دیگه دفاتر هم سرشان صدا میکنه دیگه. خوشبین هستیم و در ضمن دیگه حال خو کمی فلایت ها یا شروع شده از افغانستان شروع شده، در دبی و جای شروع شده. به رفیق جان مهربانی دستان بلند است، اگر بعدم 5 دقیقه مانده دوستا اگر چیزی سوال داشته باشی مهربانی چکری صاحب مهربانی میشنوی؟ بله ما فقط میخوایم به ارتباط پایم جان یک نکته را اشاره کنم که قبلا بعضی از دوستای ما بودن که همین مشکل پروسی را داشتن. تا جایی که من فکر میکنم زیادتر توجه همین یا فشار همین سر ازی بود که ما چه قسمی بتانیم همین اسناد را پست کنیم که بر از او نفرهایی که دو بغل هستن یا افغانستان هستن بر از او برسه که اون از همین استفاده کرده تا باید خود برسانن. ما یک بار امرای رد کراس گرد زده و رد کراس که آمده است که وقتی که اسناد قانونی داشته باشی اسناد تجدید انتقال بده تا افغانستان و حتی رد کراس آمده از این است که امو پروازها یا پروازهایی که از افغانستان صورت میگیره در اون پروازها براشان پرواز تنظیم کنه و اون مردم که از اینجا بکشن تا ملک سوم و مثلا قطر باشه، امارات یا هر جایی که اونا خودشان تنظیم میکنن با اینجا که است میتونن در پروازهای ایرلند که است خود اینجا برسانن. دیگه یک راه فعلی که وجود داره او راه رد کراس است، ولی قبل از اینکه ما در اون نقطه برسیم مهمش است که باید یک دفعه امرای دولت ایرلند سرشان بقبولانیم که اینا بتانن ترابل داکومنت های امرجنسی یا تمپرری که است ایشو کنن. دیگه انشالله بیاد به امید موافقت از این پلانی که داریم زحمت خدا میکشیم، خدا کنه که به یک جای برسه. زنده باش چکری صاحب. خب دوستا اگر کدام سوال داشته باشین مهربانی رحمت جان خودت اگر کدام سوال از دوستا شنیده باشی مهربانی رفی چکری صاحب نه پښتنه لرو مهربانی شنوار صاحب. چکری صاحب تاسو یادونه وکړه چې نکاح خط او اسناد لکه اوس حالات خراب دي نه کیږي چې اسناد دلته راوړي پوسټ کی. خو زما پښتنه دا ده که پاسپورت مو لري تذکره مو لري پورا اسناد نور ولري او نکاح خط نه لري څنګه کولای شي بغیر د نکاح خط قابل د قبول دي او که از بغیر نکاح خط میتونه که قبول شو یا نه؟ خب قسمی که ببینید شرایط قسمی است که وقتی که از یک ملک به ملک دیگه ما میریم که یا ملک نه بل ملک تزو کم داکومنت چې مونږ پروډیوس کوو او کوم ریلیشن چې خو کوم ارتباطات چې مونږ کوو باید اقلا دونه ډاکومنټس ولري چې هغه پروف کوي. که دوی ته مونږ دا ډاکومنټس ورنکو چې څه ورته که یو کس ادعا کوي چې زه خپل کډر راولم یا خپل فامیل راولم او دونه ډاکومنټس هغه سره نه چې هغه پروف کړي چې دا د هغه فامیل دی، زه فکر نه کوم چې دا به د ایرلند دولت ته ډېر زیات قابل د قبول خبره وي چې دا واقعا همداسې دی، ځکه چې استفاده جویان هم کېږي په دې برخه کې. مونږ تاسو ته معلوم دی. نو همدې لپاره باید کوشش په دې وشي چې کوم ادعا چې کوي چې زه دا کوم کس چې راولئ چې زه دا په دې ریلیشن یا په دې ارتباط باندې راولم اقلا هغه ډاکومنټ هغه ورقې برابر کړي چې د هغه کس هغه ریلیشن تاسو سره چې دی ثابت کړي اول. نو ما هیله ده خپل افغانانو نه چې لطفا خپل ډاکومنټ پوره کړي او که ډاکومنټ هم پوره نه وي آی هاپ یو شی زه غواړم چې اضافه کړم داسې یو سکیم دی داسې یو پروسه دی چې حتی ستا یو ډېر وړوکی شی هم پکې کم وي دوی ته چې دی ریفیوزي او وجه یې دا دی چې په دې سکیم کې 500 کسان لپاره دوی کپاسټي لري ځای لري لیکن اپلیکیشن چې دی په زرګونو باندې ورځي ځکه چې دا تنه افغانانو لپاره نه دی. یو شی باید دا په ذهن کې وساتو ځکه چې موږ بعضې افغانان چې دی هغوی په دې کې اشتباه شوي دي، هغوی فکر کوي چې دا سکیم تنه افغانانو لپاره ده. نه خیر دا تنه افغانانو لپاره نه ده، دا تقریبا په دې کې 6 ملکه که 10 ملکونو اتباعو شامل دي دا ټولو ته ورکول کېږي. لیکن موږ فشار دا دی چې باید دا سکیم چې دی زیاتره افغانانو ته ورکړل شي او افغانان چې دی دې په فعلي شرایط کې چې دی ډېر زیات ضرورتمند دي. خدای دې وکړي چې ځواب هم چې دی مننه خیر اوسئ. دیگه بله پوښتنه لرم. شنوار صاحب غږ مې درځي مهرباني سوال مطرح کړئ. سوال مې دا و چې هغه دی
تا یادونه وکړه چې کاناډا ورچوال لکه انټرویو کوي او بیا تذکره نو داسې تاسو کوم وړاندې نه درکړي د آیرلند حکومت چې تاسو ولې نه دا پریس ریلیز کې مو دا مو په کوم مجالس چې دغه سره کړي دي د دفاتر سره یا سیاسيونو سره ناست یو په دې اړه مو خبرې ورته کړي دي او دا ارزم کړی دی غوښتنه تل لرلې ده چې باید دغسې دا د افغانانو غږ دی د افغانانو کوم مشر دي او دې باندې باید ډېر زیات جدي فکر وکړي او په ضمن کې دا کوم پریس ریلیز چې باندې من کار کړی دی میډیا کټ باندې کار کړی په دې کې ډېر په وضاحت باندې لیکلي دا پریس ریلیز چې هم د آر ټي سره ورجن میډیا سره نورو کوم دغه چې دي د میډیا الایټس چې دي هغې سره هم شریک کړی دی او ورسره ټول نه چې مهم دی د هیلن مکینټي کوم ډپارټمنټ اف جسټس منسټر چې دا اوس هغې ته هم دا ولېږه دا او هغې بیرته دغه هم راکړی دی اوکې راکړی دی چې رسېدلی دی نو غوښتنه په جدي توګه کړې ده دا یعنې باید دا ډېر مهمه نقطه ده د پریس ریلیز او د افغانانو د راتګ لپاره دا ډېره مهمه نقطه ده د حامد جان خبره چې دا خو یعنې هغه یو بېله مسله ده خو دا د قبلېدو او که دغسې کار چېرته وشي لکه کاناډا چې کړی چې ورچوال میټینګ کوي هغه سړی ټاکي چې همدا سړی دی او کارونه ورته وکړي او کوم خوا او شا کې هېوادونه چې دي لکه ایران او پاکستان نو د هغې لارې به راوځي بله او حامد جان ګوره ډېر ښه پوینټ ته اشاره وکړه چې که ټراول ډاکومنټ ایشو کې نو ټراول ډاکومنټ د افغانستان نه بیا نشي راتلی نه دا خو حامد جان خو ډېر جدي ورته فکر کړی بالکل خو کله چې آیرلند داسې یو پالیسي باندې کار کوي چې هغه ټراول ډاکومنټ ته درکړي د هغې نه مخکې په دې باندې هماغه په ارلی سپټمبر کې فکر کوم موږ کوم مجالسونه چې لرل د ایمیګرنټ کونسل اف آیرلند ناریش ریفیوجي کونسل دا کوم دفاتر چې د ریفیوجیز او د دې په برخه کار کوي نو موږ دا هغې سره واضح کړل چې باید د خوا او شا کې د افغانستان کوم همسایه هېوادونه چې دي دوی سره باید دې خبرې وکړي نو چې کله دوی تا ته ټراول ډاکومنټ درکوي دا آلریډي دوی په فکر کې نیسي چې دا خو کېدای شي دلته راونوتلی شي ځکه اوس خو بیا ته فلایټونه شروع شوي دي تر اوسه خو فلایټونه هم بند وو د افغانستان نه نو هغه باید درېیم ملک ته چې یا پاکستاني یا یا ایراني د دې سره خبرې وکړي او د هغې د حکومتونو او دې ته لاره ورکړي که فکر دې کړی د پاکستان هغه کوم د انټلیجنس څوک چې و هغه ادعا یې کوله چې راغلی د همدې دپاره نو هغې په همدې باندې مجالسونه هم کړي نو پاکستان باندې ډېر فشار په هغه وخت کې نو دا به کوي دا به هغه منعقد ډېره مننه خواهش کوم چې سوال جواب شوی سوال تو وکړو مصطفی شیرزی نه فکر کنم یوسف جان نو ما نه سوال کو فکر کوم او نه مصطفی نه سوالش از خاطر همین چیز بود آمد جان به خاطر همین ترافل داکومنت فکر میکنم سوالی ما به خاطر ترافل داکومنت و دیگه نکاحت بود سوالش حل شد نه مصطفی شیرزی تو بر خطا ساختی پای نخت سفر کو سوال باید خب دوستا فکر کنم سوال دوستانه داره در آخر همی از مصطفی جان شیرزی و ما وقتی میگیم باز صحیح میشه مصطفی جان خواهش میکنیم که کمی از همه که زیاد مهم است در آخر همی کووید 19 گایدلاینز است که در کشور آیرلند در کدام قسمت است فکر کنم که یک چیزی وریانت نو آمده درباره لاک داون چیزا صحبت میشه کمی اگر برای ما معلومات بدید دیگه و همیشه باید خودت د هلت هستی ما دیگه مسئولیت سر خودت است که با افغانا با لهجه افغانی ما شما دری اگر برشان بوی بهتر است شاید هم لغات انگلیسی که بخوام شاید کمی یا بترسه یا ایزی بگیره مهربانی مصطفی جان نه خواهش میکنم نه بسیار زیاد تشکر بسیار مسئله مهم است به خاطر هم از خاطر سفر و ترافل و ایکاپا بسیار مهم است ولی فعلا آیلند کدام کیسی از نیو ویریانت که میگم از به حساب ویریانت تازهش که آمده به حساب اومیکرون میگه کدام مشکلات ندارن و یا کدام تصمیمی هم ندارن که لاک داون بکنن فقط چون که کوشش اصلی از هستند که مردمای و بعضی از کسایی که مثلا ضد واکسین هستند نمیخوام واکسین کنم و در بین فامیلای زیر سن دانه و مشکلات به حساب او را ما کوشش کنم که در فارسی براتون بگویم مشکلات دخولی داره که مرضای دخولی داره از نظر مثلا مرض قلب و دور از ما و شما دور از فامیلا و شما و تمام مردم باشه مثلا سرطان داشته باشه دیگه داشته باشه بعضی خاطر میگن که
کسی که اگر که کووید 19 نگرفت مستقیم از چون کانتیجیز هست یعنی زود تیر میشه با او خاطر دیگه قبلا هم فکر باشه کسایی که مثلا دوست دوم واکسنش که کرده بودن یا به حساب تصمیم گرفتن که بوستر مهمتر است که باید بعضی کسا بوستر خودم باید بکنن و هم چالان است و خودم هم بوستر خودم کردم. به حساب لاکداون بسیار سوال خوب است. آیلند کدام لاکداون مد نظر نگرفته، کوشش میکنن که از لاکداون جلوگیری کنن. مثلا کشور به استرالیا و ندرلند و بلژیم جرمنی هم تصمیم داره ولی آیلند رو نداره، چون آیلند مثلا ما شما داریم 5.5 میلیون نفوذ است، خدا را شکر و امرای خارجی ها ما و شما هم included داخل. تقریبا 4.5 میلیون مردم واکسین شده. از 4.5 میلیون فکر میکنم که 3.8 میلیونش دوز دوم گرفته، ولی کوشش میکنن که حداقل در 5 میلیون مارجینش برسه و چون 0.5 میلیون دیگه که می باشه با صورت ارد ایمیونیتی میگه و مهم نیست که بگیره با کوشش میکنن که لگی واکسین شود. یا فقط کوشش از زیر دارن که سوشال دیستنسینگ مردم باید مراعات کنن، یعنی جلوگیری از نشست و برخاست و چیزا هدف است، نه سوشال دیستنسینگ. بله. و دو مزید از خاطر دیگه بس ساعت عامه آیلند هم اعلان میکنه که طریقه دستشویستن پوشیدن ماسک به حساب درستش و از اینکه کسی که مثلا سنیز میکنه و سلفه میکنه چون پارتیکلز ها از دهن باد میشه اونمو خودش کانتیجیز است به حساب مولکولا و تمام چیز مرض داره و باید در جای درست انداخته شوه و دستا شسته شوه و اگر در جای باشن که چون آیلند از آب وجود داره ولی بعضی ها مثلا بحث با در داخل سرویس باشن و لویس باشن و ترین باشن چون آب چیز نیست ولی دیسینفکتنت زیاد از در مارکت ها که باید امراشون داشته باشه بکنن، چون گفتن که kills 99.9% ولی درست نیست، ولی حداقل تا 50% هم که میکروب به حساب ایناکتیو کنه یعنی بسیار است. یا سر میاد چیز دارن و دوم از یا میگن که به حساب سیفتی میجر از است که مردم باید کوشش بکنن که از علم و دانش خود به مرض آشنا باشن و کوشش بکنن که بعضی از کسای دیگر را آلوده نکنن و اگر خودشان هم میگن که اگر ساین اند سیمپتومز دارن اگر من احساس میکنن یا فکر میکنن که یا مثلا بوی دهنش بوی بینیشان یا مثلا طریقه خوراکیشان کم از دیگه است اونمو به حساب ساین اند سیمپتومز هسته یا مثلا درست نفس کشیدن نمیتونه باید چرا بکنن سی پی آر تست کووید تست که چون اونمو هم برشان معلوم میشه. و دوم از اگر کسایی که مثلا ما میگیم که ریزش یا زکام نه دو چیز فرق میکنه، مثلا زکام که است فلوس و ریزش که است به حساب سیزنال کولد اگر او را اگر می داشته باشن و از او هم ارتباط داره که بعضی از مردم به حساب بدنش چون قدر به حساب سیستم بدنش سیستم دفاعیش قدر زیاد نیست و متاسفانه هم از خوراک هم کم میشه و به حساب بوی هم بسیار بینیشان هم بند میشه چون آله تنفسی بند میشه و معلوم است پیش از کووید هم که دیگه پا بود و مخاطری ها میگن که ما باید فکر کنیم که مثلا ما هم شاید ساین اند سیمپتومشان امرای کووید یکی باشه ولی خود برن و کووید تست بکنن چون معلوم شوند که اگر داشتن که باید جلوگیری کنن 14 روز امرای دیگه فامیلا باید شیشت برخیز نکنن گلاسشان یا پنجه و قاشق و مثلا مینی پلیتشان کاسهشان باید جدا باشن. این هم ایست دیگه ولی فعلا دایلند کدام که نیست ولی ما در شفاخانه چیز داشتیم میتینگ بود برای کسایی که مثلا این کریسمس پارتی داشت ما را کنسل کردیم کریسمس پارتی خودم ولی آیلند هم گفتیم ولی کسایی که از دیگه کشورها میایه باید کوارنتین کنن باید سی پی آر تستش یا کووید تستش باید نگاتیو باشه وقتی که در میرسه اگر که نباشه اونمو سابق هم که بود هتل کوارنتین بود باید کوارنتین کنه اگر که واره نمیخواین چون سفر نکنه متاسفانه اونمو دیگه کدام به حساب تصمیم لاکداون آیلند نداره. زنده باشی مصطفی جان، جهان سپاس، خیلی معلوماتای مؤثر و مهم و ارائه کردین، خیلی مهم است به خاطر که روز به روز این مشکلات کووید 19 و وریانت های نوش میبره خیلی مهم است برای افغان ها
به زبان بسیار مهم است. معلومات بسیار مهم است. بله زنده و سلامت باشی. خود دوستا اگر کدام سوال داشته باشید احمد جان فکر کنم دستتان بلند کرده بودی، مهربانی کدام سوال داشته باشید. بله مصطفی چیز است چند تا بچه پرسان کرد میگه میشه که امی آی هپ هم فرمش شیر کنین؟ چرا نه سوال از کدام مصطفی؟ خب بگو. مصطفی طارق دیگه به خاطر از اینکه حداقل اما بعضی کسایی که آشنا نیست همراه از اسکیم بفهمه که چی نیاز دارن چی ندارن آمادگی براش داشته باشه. چرا نه رحمت جان، ما امی سجیشن ما کرده بودم که امی از زبانه خود که خیلی مهم است امی باید امی فرمه به دست بیاره به خاطر که باید بفهمه که چی میخواد. دیگه ما با زودترین فرصت ان شاء الله العزیز امرای خود شریک میکنم فرمه را و باز خودت امرای دوستا برسان. صحیح است؟ بخیر. درست است. تشکر. زنده باشین. خود دوستا تقریبا 1.5 ساعت شد که ما برای میتینگ و مجلس قرار داده بودیم. بعدم اگر کدام سوال داشته باشین بعد ببخشید مصطفی جان طارق، این آیپ فرم سابقه را خودت همراه این مرد دوستا شیر میکنی؟ بله اگر به حساب نصف ما باشه و فرم سابقه آیپ که بود اصلا هیچ قابل قبول نیست. کسی کورا داره از 2018 تاریخ بود، ولی ببخش شاید خود بهتر داری، ولی تا جایی که من میفهمم ای آیپ فرم به حساب آیپ فرم نمیشه، IRTP است یک فرم است فقط است یومانیترا و شاید خب تاریخ 15 گفتن که شاید که در وبسایتش، ولی بهتر است که همراه دوستا کسایی که نماینده هر کانتی را میکنن فقط صرف شما اونمو لینکش روان کنین، لینک به حساب جستیس در پای بازونه موجه گفت بر نوشته میشه. اگر به جای ما باشه فرم سابقه را اگر روان کنین به حساب بسیار جا فرق داره همراه فرم نو. ما هدف مایی است مصطفی جان قن که اینا میفهمیم زیاد امکان داره که این دفعه که IHAP باز میشه یا under the IRPP میه IHAP ما شما با میانه IHAP میگیم شاید افغانا مشکلات است. هدف ازی است مصطفی جان که فرما باید داشته باشه که از روی از فرما تیاری خود بگیره. مثل که شما فرمودید ما فکر میکنم که شاید در 100%، 80% یا 70% شاید امو ریکوایرمنت کهنه باشه، امو ریکوایرمنتی که در سال 2018 19 کرده بود امور باشه، امو تیاری خود بگیره. او فرما پیش کردن نمیتونه اف کورس. درست ولی ما چقدر اطلاعات و معلوماتی که داریم ما امو لاجیکال اگر ما شما فکر میکنیم شاید این دفعه فرما هیچ نباشه به خاطر کووید 19 they don't want to touch your documents و چیزی میشه. شاید زیاد امکان داره شاید 80 یا 70% اگر ما بگوییم امکان داشته باشه که مثل فامیلی reunification که آنلاین سابمیت میکنه شاید آنلاین سابمیت کنی همین فرمت همو دیتیلز و معلوماتایی که هسته یا از طریق هم وبسایت انس شریک میشه که این لینک هسته باید معلومات در اونجا خود شما پاتین. ما فکر میکنم ولی ما وقتی که رحمت جان اشاره ما یک ماه پیش فکر کنم در میتینگ قبلی و در گروپ هم چند دفعه ما دوستا را مشوره دادم که همون فرم را به خاطر یک دایرکشن و یک هدایت هم باید باشه که چی میخواد، به خاطر یک کسی درخواست نکرده باشه نمیفهمه که چی چیزا را میخواد. دیگه هدف می است فکر کنم که همون تخلص و کدام آدرس و این چیزا رو شاید تیار که باشه که یعنی ما هدف ازی هم است مصطفی جان که ما مثل که پیش هم گفتم یادآور شدم در ایهاپای گذشته یک ماه وقت میده. اگر یک ماه وقت میده دیگه باز اگر داکومنت تیار نباشه معلومات ها اینفورمیشن ان هند نداشته باشی خیلی مشکل است. باز ما شما سیتیزن انفورمیشن هم کم است بند است که دوستا بازی را جمع کنه و چیز کنه که باید داشته باشی ورقه در سر میز باشه همین که باز شد معلومات در او یا آنلاین یا فیزیکال در فرم نوشته کنی باشون رای کنی. بسیار خوب است. بسیار خوب تشکر. زنده و سلامت باشید. خب دوستان تاسو کولای شئ چې کوم سوالونه لرئ لکه څنګه چې چکري صاحب ویلي چکري صاحب باندې فشار هم ډیر دی. زما خو یو غوښتنه داره چې په کاونټي کور کې غفار ماق صاحب امروز نبود امرای ما
خب غیر حاضر بود. خیر است امرای دیگه دوستا که در کورکسته امرای چکری صاحب کمی دست بتن، بخاطر که ما دوبلین نگه شینوار صاحب است، رحمت است، باز دوستا ما هستیم کمی امرایشان دست بتن، بخاطر که فشار سر اجرا است، افغانان روز به روز زیاد شده میره. نو که کوم سوال لري د کاونټیانو د نمائندگانو سره شریک کړئ او یا هم تاسو کولی شئ چې زموږ جیمیل ته افغان کونسل @gmail د یا په ګروپ